بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو څنګه چې تاسو وکتل چې په کاټلن کې یو د مینګای اوالی سره چې کم دی یو احتجاج شو ډیر پر زور طریقې سره دا احتجاج شو خو دا احتجاج چې کم دی دا د عوامي نیشنل پارټۍ د طرفه د عوامي نیشنل پارټۍ چې څومره یونین کونسل دي هغې نه چې کم دی په ګڼ شمېر باندې خلک راووتو او هغوی په کاټلن کې چې کم دی مینګای خلاف کما احتجاج ریکارډ کو کتونکو اوس زموږ سره موجود دی د عوامي نیشنل پارټۍ د ضلع مردان جرنل سیکرټری هارون صاحب دا هارون صاحب سره خبرې درې کو چې آیا هارون صاحب مونږ ته څه وایي چې دا کومه جلسه ریکارډ شوه د دې حوالې سره څه وایي مزید په دغه سره خبرې درې کو زموږ سره اوسې آزاد ور نیوز سره اوسې السلام علیکم هارون صاحب وعلیکم السلام هارون صاحب ټول نمک کیم تاسو تر کړی وایو څنګه تاسو حالات ولات طبیعت مخه جی شکر دی ډیره مهرباني ډیره مهرباني هارون صاحب دا راته وایي دا نن چې کوم جلسه ریکارډ شو په کاټلنګ په سیمه باندې د دغه احتجاج تاسو څه وایي چې آیا په دې موجوده حکومت باندې یا دا کوم حالات چې د مینګای شټاټ ته د خرج ایشیا چې کوم شیزونه دي نو ستاسو څه خیال دی چې په دې باندې بس کابورا شي یا ستاسو د احتجاج سره په دې څومره هده پورې پر افریږي ډیره مهرباني زه خو ټولو نه اول ستاسو د چینل شکریا ادا کوم او تاسو کتل دا اوس احتجاج شو دا سونه خلک راوتي او سونه غریب عوام راوتي او د پارټۍ خلک راوتي دا د عوامي نیشنل پارټۍ د احتجاج یوازې دلته په دې تحصیل کاټلنګ تحصیل کې نه په مردان کې هم شورو دی په رستم کې هم شورو دی په ټوله صوبه کې چارسده کې هم پرونو شو و نورو ځایونو کې مو شو او دا احتجاجونه به روان وي او که خیر انشاءالله دا مونږ راوتي اوس دې پسې ځکه چې دا کومه مهنګایي شورو ده که هغه د اوړو په سلسله کې ده که د نور د خوراک د سیزونو په سلسله کې ده دا د صوبایي حکومت اختیار دی او دا د صوبایي حکومت کار دی چې هغوی به دا ریټونه هم ټیک ساتي هر څه به ټیک ساتي خو د بدقسمتۍ نه زمونږ صوبایي حکومت او سرې بیا زمونږ بدقسمتي نوره دا ده چې زمونږ وزیر خوراک چې کوم دی عطیف خان نو هغه هم زمونږ د مردان دی نو هغه د دې مشر دی د دې وزیر دی او د هغه په وزارت کې دی خولو ډېرې بانې او لارې ګوري خو حقیقت دا دی چې د دې ځای نه ډېر زیات غنم چې کوم دی نو هغه څلور شپږو کسانو په سلا مشوره باندې دا په غټ لیول باندې دا د منسټر صاحب او د دې د سلا نه بغیر نه کیږي هغه تللي دي تاسو دا کنټینر لیدلی دي په سوشل میډیا په میډیا باندې دا ټرکونه هم لیدلی دي چې افغانستان ته روان دي او تللي دي او دی ول اوس باندې ګوري دا سمګل شوي د دې ځای نه په دې کې دی اکسټرا پیسې اغشتي دي غلاګانې پکې کړي دي په دغه وجه باندې دلته کې په مونږ باندې د غنمو دا کات راغلی دی زمونږ په غریبو خلکو دا کات راغلی دا ګرانی راغلی ده زمونږ احتجاج چې کوم دی دا به تر د هغې پورې جاري دا ضروري نه ده چې دا یو احتجاج وشو دا به ختم دا به هغې پورې جاري چې په دې باندې به دا مونږ منو په دې به مونږ د غلاګانې بندو په دې به مونږ د ریټونه کمو دا زمونږ د مشرانو زمونږ د پارټۍ د مشرانو دا مونږ ته هدایات دي او دا به مونږ خیر انشاءالله تر اخر وخت پورې سرته رسوو هم صاحب نن چې دا کوم کراؤډ و نن چې په کاټلنګ کې دا کوم د عوامو جذبه تاسو لیده یا دا جذبه وه که دا غوسه وه که دا سو دا غوسه هم وه دا جذبه هم وه دا د خلکو وسایل هم کم شوي دي وسایل هغسې دي که څوک نوکر پیشه دی که څوک تنخواه لي که څوک دې اړي کوي که څوک مزدوري کوي که چنګچي چلی نو پیسې ولې هماغه عمره راځي او هر یو شی ګراني په دومره ګرانیږي که تاسو دوایانو ته ګورئ که تاسو غنمو وړو ته ګورئ که تاسو نور د خوراک سیزو ته ګورئ نو دا اوس چې خلک راوځي نو دا خو د غوسې نه راوځي دا غوسه ده دا تاسو چې اوس څه وینئ دا غوسه ده دا دونه عوام چې اوس راوتي وو تاسو وکتل نو دا تنګ شوي دي خلک باقي دا خلک به اوس راوځي د دې اوس نور څه وس نه کیږي مجبورۍ نه اوس دی راوځي نو دا تاسو وکتل او دا به نور هم سیوا کیږي که د دې صوبایي حکومت دا هلی او خاص کر بیا د دې منسټرانو دا هلی او دا غلاګانې شروع وي او دا قیمتونه په بره ځي دا نور هم زموږ د ملک صوبې دي که نه هغې کې تاسو وګورئ که نه که په ټول ملک کې یو شی یو شان دي د وړو ریټ یوي خو زه ټیک ده مونږ به ومنو خو په نورو صوبو کې یو ریټ او په دې صوبه کې بل ریټ دا ولې دا فرق ولې روان دی په دغه وجه دا خلک تاسو ولیدل چې دا څونه راوتي وو دا د غوسې نه راوتي وو د خپل تکلیف نه راوتي وو او د خپلې مجبورۍ نه راوتي اوس هارون صاحب دا راته وایي چې تاسو څه ګڼئ چې آیا که چرې دا په دې وخت کې چې دا کوم بوران د مینګای دا بوت چې کوم راغلی دی دا کوم عوام چې په دې وخت کې د غربت ته د کرښې نه لاندې ژوند تېروي په خودکشو کولو مجبوره شو که د بجلۍ په مد دي که د پټرول په مد دي ایون که هغه د خورا خورد ارشیا دي د دې ټول ذمهوار تاسو څوک تهراوئ تاسو ته څوک ښکاري چې د دې ذمهوار څوک د دې ذمهوار تاسو وګورئ یو خو
اوورال گرانی چې کوم این دغه خو هر بنده اکسپټ کوي او پاغي هر څوک پويږي دغه پار ځکه راغلی نو ټیک ده یو هغه مصنوعي گرانی چې هغه زم په دې صوبه کې رقمه خاص کر په دې خوراک کې دا د 18 ترمیم نه پستا سو ګوره د اختیار ټوله والے شوی دي صوبو ته نو په دې صوبه کې کپ غریب باندې یو شی گرانیږي د غي زموار صوبایي حکومت ته د غي زموار بل څوک نه دي نو دا هم د دې زمواري دا اوم دیبا دا خپل اقلاګانې بندې نو که خیر ان شاء الله تاسو ګورئ چې دا ریټون را کمیږي او کندرا کمیږي څنګه په نورو صوبو کې ولیدې روان دل د کې دی دی به ځان ته به زبرګان وي د دې زبرګان حکومت چې په دې صوبه کې روان دي نه نیمو کال راسي نو دا تاسو وګورئ چې په دې صوبه کې د تنخواګانو پیسې نشته او دی چې بچا ته وي چې دا غلې دي او دا پلان کې دي په هغه صوبو کې هر څه ټیک روان دي هلته وړمر ځان دي هلته کې څه کمیم نشته هلته تنخواګانې هم پوره دي او دلته کې چې د دې د حکومت دی د دې چې موږ کرپشن نه کوو موږ به دا کوو د دروغ وادي خلکو سره کړی وي او یو کروڑ نو کرای به ورکوو 500,000 کورونه به جوړوو او ریټونه به کموو دا به کوو نو دا دلته چې دا خلک رالی نو دا ټولې مسلې هم دلته کې رالی نو دا زموار هم دا صوبایي حکومت هم دا پی ټی آی ده بل هیڅوک نه دي. هارون صاحب، تېره ورځ د پاکستان تحریک انصاف چې کوم دلته ایم پی اے ګان وو هغوی په کاټلن کې احتجاج ریکارډ کړو د مهنګای خلاف، تاسو څه ګڼئ چې دغه ریکارډنګ دغه احتجاج چې دوی ریکارډ کړو دا دوی چا ته ریکارډ کړو؟ په دې وخت کې خو صوبایي حکومت هم د دوی خپل دی. دا خو عجیبه غونده کې خبره ده او زما په خیال چې څوک پرې پوهېږي نو هغې خو تاسو ته خبرې خاندي به پورې خلک چې زما سره به د یو شي اختیار هم وي او زه به بیا روزم عوامو ته او بیا به هلته کې د هغې فریاد هم کوم. دا خو ډېره عجیبه خبره ده چې د صوبایي حکومت کومې زموارې او بیا د پی ټی آی ممبران راځي او هغې دلته یو احتجاج کوي نو هغه چا ته کوي؟ هغه د دې مقصد چې کوم دی دا خلک دوکه کول دي. خو خلک اوس هغه خلک نه دي، خلک خو خیار دي، په هر څه پوهېږي. لکه زه به د یو ځای څوکیدار یم او د هغه ځای د بغلا کېږي او زه به بیا دا وایم چې یاره دا چا وکړل او څنګه وشو دا پلان کې او دا ډنګرې زمواري خو زما ده چې زما زمواري د صوبې صوبایي حکومت زمواري او دی بیا راځي او مکه پارټي دلته کې د پی ټی آی حکومت دی او بیا هغې راځي احتجاج کوي نو تاسو یې چا ته کوئ؟ لنډ دا زه تاسو ته وایم چې دا خلک دوکه کوي. الیکشن بیا را روان دی، تر اوسه پورې ټول غیب وو، اوس بیا راووتل. خلک دوکه کوي خو په دې خلک نه دوکه کېږي. خپل زمواري به قبلی او منی به دا چې دا زمونږ غلطۍ دي، زمونږ دا غلاګانې دي، د دې نه پس چې کوم دی نو ورسه به سمیږي. باقي په دې خبرو خلک نه دوکه کېږي چې زمواري به هم زما وي او منم به هم زنه. نو د دې احتجاج څه مطلب دا دوکې دپاره دي روتي ټول په کومه نړۍ او په کومه ضلع او په کوم ځای کې چې ستاسو د عوامي نیشنل پارټۍ چې څومره کارکران دي هغه تاسو اوري څه میسج به ورکوئ؟ زه خو دا میسج ورکوم چې کوم زمونږ د مشرانو زمونږ د صوبې نه زمونږ د مرکز نه د عوامي نیشنل پارټۍ زمونږ مشرانو موږ ته دا هدایات کړي دي او هغې موږ له دا یو میسج را کړی دی. زه خپل ټول زموږ چې د پارټۍ څونه کارکنان دي څونه ملګري دي هغې ټول له زه دا یو میسج ورکوم چې څنګه وینا شوې ده هم هقسې روزه چې کوم کوم ځای کې احتجاجونه شروع دي په هغې کې شرکت یې وکړي، چې په کوم کوم ځای کې سبا دي بدر ورځ دي په هغې کې خبر پور شرکت یې وکړي او د دې حکومت دا غلاګانې چې کوم دي دا راښکاره کړي چې د خلکو ته پته ولګي او په دې کې بھرپور شرکت یې وکړي چې زموږ د دې خلکو زموږ د دې غریبو خلکو دا مسلې به هم په دغې حل کېږي. د دې موږ سره بله لار نشته. نو دکه زما میسج دی ټولې پارټۍ مرګرو ته. ډېره مننه جی. یو جهان مننه هارون صاحب چې تاسو په دې دومره مشکلات کې او په دې لنګ تنګ وخت کې تاسو موږ له ټیم راکو. کتونکو دا هارون صاحب د عوامي نیشنل پارټۍ جنرل سیکرټري ضلع مردان دا هغوی خبرې تاسو د هغوی تاثرات تاسو واورېدل. کتونکو اوس ګورو چې آیا دغه کم مهنګایي حوالې سره چې دا دوی کوم احتجاج ریکارډ کو چې په موجوده حکومت باندې دا څومره چې کم دی کم حده پورې پرېشر غورځي او څومره حده پورې چې کم دی دا د عوام په ښېګړه کې د خو دپاره استعمالېږي. امید لرو کتونکو چې پروګرام به تاسو خوښ شوی او بل هارون صاحب چې کوم دی دغه خبره وکړه چې د باران نه پټېدو نه وږې لاندې مشپه شوه کم موجوده حکومت چې و د هغوی نه هم را خلاص کړو اوس دلته کې چې کوم دی په صوبه کې ونښتو. خو ګورو کتونکو چې مزید چې کوم دی د دوی کومې جلسې به موږ کوشش کړو چې د آزاد نیوز په 76 ته کېنو. تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کې اجازه. د الله په امان.